बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम که تاسو آنلاین پیسې ګټل غواړئ ډالر ګټل غواړئ نو بالکل تاسو یې ګټلی شئ نن ویډیو کې درته یو داسې طریقه ښیم چې تاسو به کې انویسټمنټ هم نه کوئ پیسې به نه خرچ کوئ او نه به تاسو غټ سکل زده کوئ بلکې یو سیمپل طریقه ده تاسو په اسانه باندې پیسې ګټلی شئ دا یو ریل طریقه ده د هغه کسان لپاره کم کسان چې آنلاین پیسې ګټل غواړي څه سکلز ورسره نه او پیسې ورسره هم نه وي چې زه پیسې خرچ نه کوم او آنلاین پیسې ګټل سٹارټ کړم نو بالکل تاسو یې ګټلی شئ دا دعوه درته هم نه کوم چې تاسو به کې سمې ډېرې پیسې ګټئ ډېرې به کې هم نشئ ګټلی چې کوشش وکړئ 5 10 15 ډالر به کې تاسو ډیلی ګټلی شئ خو کوشش پکې کوئ خو تاسو به کې خامخا محنت کوئ محنت په هر یو کار کې شرط دی بغیر محنت هیڅ شیز نه ملاویږي راځئ چې زه تاسو اول پوهه کړم چې دا څه قسم ویب سایټ دی او څه قسم کار کوي ما ته ډېرو ملګرو په کمنټس کې وي چې موږ ته یو سدي پلیټ فارم وښایي چې موږ کې پیسې ګټو آنلاین به کې ارنینګ کوو د نن نه پس زما دا کوشش چې تاسو له غټي ویډیوز اپلوډ کړم او تاسو پکې پوهه کړم چې څنګه تاسو آنلاین پیسې ګټلی شئ کوم ارنینګ طریقې دي هغه پکې زه تاسو ته ښیم نو که تاسو فیسبوک کې دا ویډیو ګورئ نو دا پیج خامخا فالو کړئ او که په یوټیوب کې ګورئ نو چینل ورسره هم سبسکرایب کړئ د ویب سایټ په باره کې درته وایم چې دا څنګه کار کوي ګوره که تاسو وګورئ کوم اپلیکیشنز ډیولپر چې دي کوم اپلیکیشن په پلی سټور کې دي یا کوم ویب سایټ دي نو دا زیاتره د ایډز نه پیسې ګټي مطلب هغه د څوک نه نوځي هغه ته ایډ شو کیږي دا ایډز خلک ته شو کیږي او د هغې په بدله کې دوی له پیسې ورکوي نو که تاسو اپلیکیشن جوړوئ تاسو به خامخا پروګرامینګ لینګویجز زده کوئ خو دغه یو اوږده طریقه ده که تاسو د ایپس نه پیسې ګټئ تاسو به پروګرامینګ لینګویجز زده کوئ د هغې نه پس تاسو په کنسول اخلئ ایډموب کې به اکاونټ جوړوئ یا تاسو د ویب سایټ نه یا تاسو د بلاګینګ نه د ویب سایټ نه پیسې ګټئ نو هوسټینګ به اخلئ ډومین به اخلئ د هغې نه پس په ټریفک راولئ د هغې نه پس به تاسو ته اپروول ایډس درکوي او بیا به ایډ شو کېږي بیا پیسې ګټئ خو دا داسې طریقه ده خو په نن ویډیو کې چې درته کوم ویب سایټ ښیم دا ډېر اسان دی تاسو به کې سمپل اکاونټ سازوئ د هغې نه پس به کې تاسو پیسې ګټل سټارټ کوئ څنګه به کې پیسې ګټئ تاسو چاته لینکونه شیر کوئ مطلب تاسو چاته لینک شیر کوئ چې دا وګوره نیوز ورته شیر کوئ یا ورته تاسو د بل ټیک ټاک ویډیو لینک ورته شیر کوئ چې دا وګوره نو د لینک د شیر کولو نه مخکې به تاسو راځئ دغه لینک په دې ویب سایټ کې شارټ کوئ چې کله هم تاسو دا لینک شارټ کړئ او هغه ته سینډ کړئ هغه په دې لینک کلیک کړي کله هم دغه کس په دې لینک باندې کلیک کړي نو د ویډیو د کتو نه مخکې به ورته ایډس شو شي دغه ایډس په بدله کې به ستاسو په دې اکاونټ کې پیسې جمع کېږي په دې ویب سایټ کې او تاسو بیا وډرا کولی شئ په پیپال باندې پیپال په ذریعه اخیستی شئ باینانس ته وډرا کولی شئ تاسو یې ځان له بیا بینک اکاونټ ته هم راړلی شئ دا ټوله طریقه درته ښیم څنګه دا کار کوي نو تاسو به زر سکرولینګ کوئ ناسې په یوټیوب کې فیسبوک کې تاسو خامخا چا سره لینک شیر کوئ په دې طریقې شیر کوئ اوس دا په تاسو باندې ډیپینډ کوي چې د څومره خلکو سره تاسو شیر کولی شئ او څومره خلک تاسو مجبورولی شئ چې په دې لینک کلیک کړي زیات تر زیاته ایډس وشي او تاسو ډېر ارنینګ وشي د ویډیو په اخر کې به یو طریقه ښیم د هغې په ذریعه باندې تاسو ډېر زیات ټریفک راوستی شئ او ډېر خلک په دې طریقه باندې ډېر ټریفک راولي ډېر ایډس وکړي او ډېر ارنینګ ته کوي ویډیو اخر کې به دا طریقه خامخا ښیم ویډیو سکپ کوئ ما د خپل ملګرو سره شیر کړئ او که زه نه یم فالو کړئ خامخا مې فالو کړئ زه خپل لیپټاپ سکرین طرف ته او دا ټوله طریقه درته درښیم نو زه راغلم خپل لیپټاپ سکرین طرف ته تاسو زما د لیپټاپ د سکرین ښکاري په ډسکرپشن کې ما تاسو له یو لینک درکړی تاسو په هغې باندې کلیک کړئ که تاسو په یوټیوب کې ویډیو ګورئ نو په ډسکرپشن کې به لینک وي او که تاسو په فیسبوک کې ویډیو ګورئ نو په فرست کمنټ کې به لینک وي تاسو په هغې باندې کلیک کړئ کله تاسو په هغې باندې کلیک کړئ تاسو به دغه شان سکرین شو شي کله تاسو دا سکرین شو شي اوس دا ویب سایټ دی په دې کې موږ ارنینګ کوو د دې نه به پیسې ګټو څنګه به دې ګټو اول هم پوه کوم دلته لیکلي دي چې تاسو په 10,000 ویوز باندې 220 پورې ډالرز ګټلی شئ تاسو به کې کار څنګه کوئ کار به کې کوئ دلته لیکلي هاو یو سټارټ تاسو څنګه دې سټارټ اخیستی شي اول زه تاسو سرسري پوه کوم چې دا ویب سایټ کار څنګه کوي تاسو به کې اکاونټ سس کوئ بیا به کې تاسو لینک کچ کوئ شارټ پې کوئ به کې ځکه دا شارټن لینک ویب سایټ دی او دلته بیا څه وایي ارن منی پیسې څنګه ګټي کله تاسو لینک چاته سینډ کوئ یا په هغه لینک باندې څوک کلیک کړي نو هغه ته مخکې یو څو سیکنډه ایډ شو کوي کله هغه ایډز وګوري تاسو به دلته کې ارنینګ کېږي تاسو په دې ذریعه باندې ډالرز ګټلی شي دې یو بله طریقه هم د هغه درته هم ښیمه نو دلته دا ټول ویب سایټ دی اوس دلته تاسو ته ښایي چې څومره کلیکس لګېدلي دي دومره کلیکس لګېدلي دومره ټوټل URLs کریټ شوي دي او رجسټر یوزرز هم دومره دي دومره رجسټر یوزر دي په ټوله دنیا کې دا تاسو ته ښکاري اوس د دې نه موږ پیسې څنګه اخیستی شو موږ دې په پیپال باندې اخیستی شو بیټکاین ویب منی پی ټي ایم یو پی آی شو ایرټیم شو او پایر شو بینک ټرانسفر نو تاسو په پیپال پاکستان کې زیاتره خلکو سره شته یا نشته په دې کې که تاسو اخیستی شئ نه شئ اخیستی پی ټي ایم دا خو د انډیا دی یا یو پی آی دا انډین دی او دې نه علاوه ایرټیم چې دا په پاکستان کې سازیږي دې په ذریعه ته اخیستی شي دې پایر د پیر دی که د پاینیر خو نه دی پیر دی دې په ذریعه ته اخیستی شي او بینک ټرانسفر درې ونډ په ذریعه ته اخیستی شي یو بل طریقه هم د هغې باندې هم تاسو اخیستی شي اوس دلته لیکلی پیمنټ پروف اول خلک ویب سایټ ته راننوځي دلته کې خلک پوهېږي اول دا ښیم چې پیمنټ پی آوټ ریټس څه دي پی آوټ ریټس تاسو ته ښایي چې دلته کې پی آوټ ریټس څه دي نو ساین اپ بونس چې کوم دی کله تاسو ساین اپ شئ اکاونټ پکې سس کوئ
ما دلته کوم لینک درکړی دی تاسو ساين اپ شئ نو تاسو له څو کې $1 بدله 80 درکې بالکل بدله فری درکې مینیمم پی اوټ چې کوم دی نو چې کله تاسو $5 جمع شي نو تاسو یې څه کولی شئ راایستی شئ دلته لیکلی دي چې دا تاسو راایستی شئ په انډیا کې خاص ګورئ انډیا له خاص یو دغه یو پی آی باندې او پی ټي ایم څنګه زمونږ ایزي پیسه جیسکیشن دغه شلتي هلته کې یو پی آی دا پی ټي ایم دی نو سوچ وکړئ انډیا په کې دومره ډېر غټ خیال ساتي هغه دا نه چې پاپولیشن یې زیات دی خو ایټ ټایم خیر تاسو په پاکستان کې پې رایستی شئ دلته که لاندې راشئ دلته تاسو ته ښایي که نه پبلیشر ریټ آن 20/10/2023 ګوره په 20 تاریخ باندې په 10مه میاشت کې په 2023 چا پکې څومره ګټلي دې کس د ګرینلینډ نه ګټلي $22 په ډیسکټاپ باندې او $22 په موبایل ټابلیټ باندې دغه شان آیرلینډ نه پکې یو کس 16 ګټلي 11 دا د پرون دغه دی څومره پیسې ګټلي دا پیمنټ پروف دغه و تاسو لیدای شئ او د پیمنټ پروف دا پیپال ته دومره ټرانسفر کړی دا واسطه ستاسو ډیټ هر شیز د تخای ټیم درته هم خای اوس موږ بری کې اکاونټ څنګه سازولې شو دلته لیکل دی ريجستر تاسو ښکاری دی ريجستر په دې ريجستر باندې کلیک کړئ ویډیو کمپلیټ وګورئ سکیپ کوئ مازه کاسې نه روسه تاسو نه بیا پکې څه ځای میسي نو خبر نه تاسو لپاره بیا لږ تکلیف کی کنه مطلب ځای به نه میسي بیا وایي چې د دې شیره د دې شیره ته پکې پته نشته د زګر نه پکې غلط شو نو روسه تاسو ته بیا نقصان اول تل تاسو دوه طریقو نه ريجستر کېده یو تاسو ډایرکټ جیمیل دا غي نام کولای شي او دلته بیا لیکل ډایرکټ د ویب سټ کې هم ريجستر کوي په دوه طریقو باندې تاسو ريجستر کېدئ شي دلته خپل یوزر نیم ولیکئ زه بدلته ولیکم چې اویس خان اډم نه سوري او زه بدلته کې ولیکم چې رااله بدلته کې زه به اډمین اویس په ولیکم اویس ما ولیکلو اډمین اویس ایمیل ما ته وځ دلته کې ته کوم ایمیل استعمالې نو زما سره یو ایمیل دی زه خپل جیمیل چې کوم زما سره ډېر شي جیمیل دی زه پکې یو راواخلم دا ما ولیکلو دلته تاسو یو سټرانګ پاسورډ کریټ کړئ ما یو پاسورډ کریټ کو ما یو پاسورډ ولیکلو تاسو هم خپل خوښ یو سټرانګ پاسورډ کړئ دغه پاسورډ تاسو بیا ریټایپ کړئ چې پته ورته ولګي چې دوه پاسورډ یو شان داسې نه تاسو نه بیا غلطي دلته آی ایم ناٹ ریبوټ دا په زیاتره ویب سایټ کې راځي په دې کوم تاسو پوه کوم تاسو هم تاسو کې تاسو ریبوټ یې کني اوس ریبوټ دي چې ترشي دلته څوک تصویران ورکړي څوک سور کوي څوک سور کوي تاسو په دې باندې کلیک کړئ کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ چیک پوښي اکثر تاسو ته کې دلته کې ټریکټر به سلیکټ کړئ غرونه سلیکټ کړئ ونی سلیکټ کړئ هغه تاسو بیا سلیکټ کول شي دلته وای آی اګری تاسو په دې باندې بیا کلیک کړئ آی اګری ټو د ټرم اف یوز اینڈ پرایوسی پالیسی په دې باندې تاسو کلیک کړئ دا ټول ارڅ تاسو فیل کو دینه بس تاسو دلته کې پر ريجستر باندې کلیک کړئ کله تاسو پر ريجستر خاطر تاسو ما تر وړل کنه ستا پاسورډ چې کوم دی دا سیم نه دی زه به پاسورډ سیم ورکم وایي له زمانه کې دا غلطي شو اکثر تاسو نه بیا پاسورډ غلطي واسطه زما پاسورډ سیم شي زما پاسورډ سیم نه اوس بیا پر ريجستر باندې کلیک کوم کله ما پر ريجستر باندې کلیک کو ما ته سیو کې کنه سیو کې خرته سیو کوي ما اکثر به خلکو نه شي او تاسو کوم یوزر نیم یا جیمیل ورکړئ هغه تاسو دلته کې انټر کړئ تاسو به سوچ دلته کې لاګ ان شي تاسو چې لاګ ان کېږئ تاسو دلته کې یا یوزر نیم ولیکئ یا جیمیل ولیکئ نو زه ما څه لیکل ADMINAWAIS یوزر نیم دا لیکل جیمیل هم لیکل شي او هغه خپل پاسورډ ورکړئ ما خپل پاسورډ انټر کو اوس دلته کې لیکي ام ناٹ ریبوټ په دې باندې کلیک کړئ تاسو بیا په ساين ان باندې کلیک کړئ تاسو دغه به کولاو شي ډیشبورډ به کولاو شي اوس تاسو کې دلته کې وایي چې تاسو سره خو پکې بیلانس نشته دلته کې تاسو سره اوس ټوټل ویوز نشته ټوټل ارنینګ تاسو څومره کړی د ریپرل نم څومره کړی په ریپرل هم په کوم دا به کې یو پلس پوینټ دی ریپرل چې کوم دی تاسو په دې طریقه باندې ګټلی شئ تاسو سره چې بلاګ ملاګي بیا هم پیسې ګټلی شئ زه تاسو اول اسانه طریقه ښیم اسانه طریقه ده تاسو براشئ دلته لیکل ټوټل ارنینګ تاسو اوس ټوټل ارنینګ $1 شو کی په اکتوبر 23 باندې تاسو $1 ګټلی یا تاسو د میاشتې هم کتلی شئ هر څه تاسو کتلی شئ خو تاسو اوس دلته کې وایي چې تاسو ارنینګ څومره کړی دلته بس $1 جمع شي لږ ټایم پس ځکه دا ته $1 تیو تاسو له 80 درکوي چې کله تاسو پرې کې ساين اپ شئ او تاسو رایستی شئ بس تاسو وګټلو پرې کې سیټینګ کوي وساسته کې دلته کوي تاسو $1 ګټلی پوره چارت پتا دلته کې شو کې کار په تاسو پرې کې څنګه کوي د کار طریقه درته خیمه دلته کې تاسو د بل طریقې نه هم پیسې ګټلی شي دلته ریفرنس په ریفرنس تاسو کلیک کړئ او تاسو دا یو لینک نه دی دا تاسو چا سره شیر کې هغه په دې باندې کلیک کړئ دلته کې ساين اپ څنګه چې ما تاسو راوستای نو دا چې کوم ارنینګ کوي 20% پاتې بیا تاسو له درکې تاسو ریفرنس هم ځان لا پیدا کولای شي 20% تاسو دا غو دغه نه کمیږي مطلب تاسو ما انوایټ کې تاسو دې نه کمیږي خو ایکسترا به مال دی 20% راکې که تاسو ما د لینک نه جوائن شوي او ارنینګ دی کوي
په دې طریقه تاسو هم شیر کولای شئ. نور دا سیټینګ نه دلته ویډرا پیسې تاسو څنګه څه شي په دې باندې کلیک کړئ. کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ اوس تاسو دلته کې ویډرا ښایي دلته تاسو لیکلي تاسو $15 یا دغه زیات وګټئ نو تاسو بیا اډ کړئ په 2 ورځو کې په بزنس ډیز کې. بزنس ډے دی خیالي تور دغه بزنس ډیز کې نه په باندې تاسو کلیک کړئ تاسو به کې کولای شئ تاسو په 2 ورځو کې درځي. په 2 ورځو کې تاسو درشي دلته تاسو بیا لیکل دي چې ریفرنس پبلشر درې دلته طریقه ته خو درې د چې دا وزون ټیم چیک کی او بیا تاسو ته درسند کی خو تاسو به کې اوس په سبا نه خلل لیکل دي د آی ډي سره هیر پر هیر باندې تاسو کلیک کړئ تاسو په دې باندې کلیک کړئ لاندې راشي دلته تاسو لیکلی چې په باینانس پی نه یو اس ډي ټي دا تاسو په پاکستان کې هم سازولای شئ. دا تاسو $5 چې شو شي هغه ته ترانسفر کول دا شنه پایر چې د ایرټم چې د $5 $5 دی. پرفیکټ منی دام تاسو په پاکستان کې سازولای شئ. پرفیکٹ منی یو اس ډي ټي دام سازولای شئ. $10 تاسو د کې تاسو $10 پوری درکې انو دا پی ټی ایم فون پے یو پی آی پے پال د کې تاسو 5 صرف دا یو به $10 د یو اس ډي ټي. اوس په تاسو د کې څه کوئی خپل نوم بدلته کې ولیکئ لکه ما ولیکل اویسان دلته اویس په ولیکم دلته بخان ولیکم دلته اډرس د کوم ځای دلته کې هم اډرس ولیکئ دلته به سټي کومه سټي دا هغه خپل خار به ولیکئ دلته به تاسو سټیټ نوم ولیکئ. زیپ کوډ څه ته وي د پوسټل کوډ مطلب تاسو د خاني سره کوډ دی دا انلاین هم ملوي تاسو سرچ کړئ لکه اوس لور دیر پوسټل کوډ آل پوسټل کوډ یا سرچ کړئ تاسو وراوړئ به تاسو د کله کم نه راغی کم پوسټل دی کم پوسټ افیس دی دا کوډ تاسو دلته کې انټر کړئ زوم دا چې 2301 کې تاسو دا غوښم د شندې سي دلته خپل کنټری سلیکټ کړئ کم ملک پاکستان افغانستان د کوم یو ملک هغه تاسو دلته کې سلیکټ کړئ دلته فون نمبر ولیکئ د خپل موبایل نمبر ولیکئ عدالت لیکل چوز میتھډ بس په ذریعہ خلای تاسو فاینل تاسو هم چې زه تاسو دا یو ریکوست کوم ایرټم په پاکستان کې سازي کنه ساز کړو وسی ساز کې زه بیا ویډیو ساز کوم زه ویډیو سازم کوم ایرټم اکاونټ څنګه سازول شي ډېر په کار راځي تاسو باینانس په هم کولای شي د تاسو بیا جسکیش ای پی سره هم مرحله لشي اسانه طریقه له پیسې په وګټي ډیر زیات اسانه طریقه اوس کار وکړو موږ څنګه کوو دلته لیکل د کار اصل خبر رااله د کار اوس تاسو په یوټیوب کې یو ویډیو خو خښوا دلته لیکل نیو شارټن لینک تاسو نه په نیو شارټن لینک باندې وکړئ کړئ خپل یو آر ال بدلته کې انټر کړئ تاسو کله خپل یو آر ال دلته انټر کړئ او تاسو په دلته کې ایکسپایریشن ډیټ هم لیکل چې کله د ایکسپایر شي دا لینک نو دا پکې مکه خیر په شارټن باندې کلیک کړئ کله په شارټن باندې کلیک کړئ نو دا لینک تاسو تراله کله اوس دا لینک تاسو تراله دا به کنټرول سی وای کاپی وکړئ اوس دا چل کړئ کله څوک په باندې کلیک کړي چا په باندې کلیک کوو ته اډ شو کیږي دا اډز دته شو شي هغه بیا په کنټینیو باندې کلیک کړئ چې کله په کنټینیو باندې کلیک کړئ دا فیل کې او به کنټینیو باندې الله ودته ا ویډیو راوړي پوه شئ دا اډز وتراله دا شنه تاسو به څه کوئ زه تاسو ته یو سیکرټ میتھډ خیم ا سیکرټ میتھډ ما تاسو ته مخ کې ویلو زه تاسو یو سیکرټ طریقه خیم تاسو هغه په زیره باندې ډیر زیات کلیکس راوستي شي ډیر پیسې به ګټل شي هغه دار چې تاسو وسو کوي رابشي یوټیوب ته کله تاسو یوټیوب ته راشي اوسنه سبا کرنٹ سچويشن اسرائیل او پاکستان او تاسو اسرائیل او فلسطین جنگ نه نو تاسو په اړه کې نیوز راوخلای نیوز اوس مثال کې اروي نیوز ته زرا لما اروي نیوز ته زرا لما عدالت بزو سو کما لکه زه تاسو له دا یو پوینټ در کوم 38 منټ مخکې دا نیوز تل دي تاسو به سو کوي دلته کوم ټایټل ورکړي اوس نیو شارټن لینک باندې کلیک کوم ری نیو شارټن لینک پرې باندې ما کلیک کو زبوز دلته دغه یو آر ال کنټرول وی باندې سوري پیسټ کوم دا خورانه لې کنټرول سی اور کافی می کو اور رامي ولته کی دا ما کنټرول وی پیسټ کو دا بس شارټ کوم اوسو دا ما شارټ کو دا لینک به تاسو کاپی کړئ دا لینک کله تاسو کاپی کو دا لینک به تاسو کاپی کړئ ځان په موبایل باندې سند کړئ او کله تاسو سټوري خېجوي سټوري کې تاسو په کیپ کټ کې ډیزاین کړئ او د اسرائیل او دغه په کرنٹ سچويشن اسرائیل او فلسطین روان دي تاسو په کې داغه لپاسه تصویران ولګوي چې نن څه صورتي حال دی دا نیوز به خو بالکل خلک به دا نیوز ګوري دروغ به کې هم نه دا نیوز به ګوري خو چې کله څوک پرې باندې کلیک کوي په لینک باندې دا لینک په کې تاسو ولګوي نو کله څوک پرې باندې کلیک کوي لګ اډز به شو کیږي او بیا به د ویډیو راکې تاسو ته پیسې ګټلای شي اوس کله تاسو سټوري لګوي تاسو په ډېر شي سټوریان لیدلی خلکو به غلط تصویران لګولي او فول ویډیو دیکھنے کے لیے سی مور په کلیک کړئ نو خلک وایي چې سی مور په کلیک کړئ فول ویډیو غلط تاسو به غلط تصویران نه لګوي ځکه تاسو مسلمانان نو غلط دغه نه لګوي تاسو لیدئ شي مال 1 بونس دا دی راکو اویلیبل بیلانس 1 شو سلور ځکه له نو غټم بیا به زه ډرا کوم نو تاسو خپل سټوري ولګوي سټوري کې لاندې لینک پکې تاسو اډ کولای شئ تاسو پر سکرین ښکاری هم دلته تاسو لینک ولګوي د لینک تاسو کوم دا لینک کاپی کو دی تاسو دلته کې لینک ولګوي لاندې بر سی مور بٹن راځي خلکو ته پکې اشاره کوي په کیپ کټ کې سټوري ډاټ کوي په سی مور په کلیک کړئ فار مور ډیټیلز نو هغه به د اسرائیل یا کرنٹ سچويشن کې صحیح خلک باغې کلیک کوي بالکل دا نیوز بوته شو کیږي
دا ویډیو به تاسو کې دا غنه مخکې وته اډ شو کیږي او په دې طریقه باندې تاسو ارنینګ کولای شئ دغه شنی انفارمیټیو ویډیو زما کوشش دا رہی چې زه ډیلی خېجوم او د دې موږ وډرا څنګه کولی شو هغه په دې تاسو ته خېمه چې څنګه ته موږ دې پیسې ګټلې شو دا ټول طریقه به ته خېمه او چې کوم کسانو ته پیسې وګټلې هغه ته به خامخا کمنټ کې وایي چې ماته دومره پیسې ګټلې کړي سره زه کدي سره ډیر زیات موټیویټ کېږم دا نن نه ویډیو دا شینور انفارمیټیو ویډیوز لپاره اړ ضرور فالو کړئ